व अस्हाबिही व अत्बाइही अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबा औ क़ाल ऊहिय इलैय वलम यूहा इलैहि शैअ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दरूद शरीफ होए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। मात ज़मारूणो 10 मिनट राकड़े दी आओ कुम मलऊन मुजम्मद की मुंगुंडीगु 10 मिनटों के खुदा आगे लताइफ गराइब मुगल्लज़ात चिकम किताबों की लिखली दी आगम नशी बयान दे। अखपल यो किताब की लिखी जिस दवाद काबिल न होमा पुष्वे दवाद काबिल न होमा नामर माँ वाद न कोलो खमोर प्लार पजोर माँ बांधे वादो बेज़मा ज़ोए पैदाश ज़ोए पैदाश नो खल्क हैरान हो ची देखो जो काबिल नहीं माँ ज़ोए पैदाश हो नबिया खल्को पर मखदा इजहार को ची दा ज़मा मौजज़ा दा सिदा दा ज़मा मौजज़ा दा चे बावजूद द देना चीज़ काबिलियत मान लरलु दवाद और ज़मा ज़ोए शुम दा ज़मा मौजज़ा दा। सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह बचलसों के फरमाए दास्ता मौजज़ा न दा स्ताद खज़े करामत दे स्ता खज़े चरतर नूर चरतर स्तर के लगोले वे दा मलून बुल पैदा शवे दे। इज़्ज़तमंद मशलान से गड़े वड़े खबरें लिखेली दी न पर इख्तियार सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाहि ताला फरमाए आप तो कहते हैं मैं पैगंबर हूँ, मैं आपको इंसान मानने के लिए भी तैयार नहीं हूँ। इंसान तो इंसान हम नहीं इंसान दाइयों साजिश हो मुसलमानों की तफरका पैदाश अंग्रेज़ानों डेर चालू न चलो ले और ब्या दाम मलऊन दिला दा टारगेट वर्क लिशो चितो मुख्तलिफ दावे बके कलजान न मुफक्किर जोड़ को मुहक्किक के जोड़ को किताबों ने लिखे ले वो अंग्रेज़ी वगैरह बाने खप हुए दो खैस्ता किताबों ना उठाए टलो दा हुई आगा अंग्रेज़ी ख्वान को पढ़ा लिखा खल को आगे देखो हमारा पैगंबर उसने तो किताबें भी लिखी हैं बल्फाज दीगर उस्ताद व पैगंबरान को किताबों ने दी लिखे ले। सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह दावी पर कबर बांधे करोड़हा रहमतुन नाजिल की देर ज़्याद द दीन और बिलखुसूस द ख़त्म नबूवत आवी खिदमत करे दावी द मिर्ज़ायानो द ज़वाल बने बाइस दे सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह खिताबत वावी पर जलसा क्यों फरमाए कल चे दे दा खबर होका या दे खल को बदा खबर कोला चे जमुन पैगंबर हो किताबों ने लिखे ले दी न सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी फरमाए पैगंबर किताबें लिखा नहीं करते, पैगंबरों पर किताबें नाजिल होती हैं। भाई पैगंबरान किताबों ने लिखी ना, पैगंबरान बाने किताबों ने नाजिलीगी दादा पैगंबर दा हक़ानियत दलील दे दा दलील न दे
پیغمبر ډیر ښایسته په انګریزی کې کتاب لیکلی دی. پاکستان جوړ شو نو مخکینی سازشونه خو نورو، بیا پاکستان جوړېدو په وخت کې لوی سازش دا جوړ شو چې پاکستان به مونږ مرزائی اسٹیٹ جوړو، پاکستان کو ہم مرزائی اسٹیٹ بنائیں گے. نو ډومبنی وزیر خارجه چې دی سر ظفر الله قادیانی بے ایمان، ټول په دې محکمو کې لوی کلیدی اسامو باندې مرزایان چې دي، خاص کر اقتصادي کوم کونسلونه چې دي په هغې کې دا مرزایان کېنلي وو چې د پاکستان د جړو ته اوبه ورکړي او دا گویا کې د دې معیشت خراب شي، دا ملک تباه شي، یا بیا زمونږ سټیټ جوړ شي. لیکن الحمدللہ علماء دیوبند د دې سړي دسې د دې فتنې دسې گویا کې تعاقب وکړو چې هغه تصور کې هم دا خبره نشي راوستی چې پاکستان به مرزائی سټیټ جوړ شي. انشاءاللہ تر څو چې د دیوبند علماء کرام موجود دي، پاکستان به د مسلمانانو ملک دی او ملک به یې دا قادیانی سټیټ بالکل نشي جوړېدی انشاءاللہ. تاسو به پرېږدئ دې کار دپاره؟ هیڅ کله به پرې نه دی. زموږ علاقه کې یو دخوا فورټ ټاون کې یو ډاکټر دی قادیانی مرزائی، دې پورې اوس جرأتمند شو چې هغوی چاکنګ کړی دی په دې دیوارونو باندې خپل د شهرت. نو عزتمند مشرانو خیال اوسیږئ، نہ سمجھے گا تو مٹ جائے گا اے مسلم زمانے سے، تلی بیٹھی ہیں دشمن طاقتیں تیرے مٹانے کو، تلی بیٹھی ہیں دشمن طاقتیں تیرے مٹانے کو. نو مرزایان چې دی کلم نه غواړي چې دا ملک چې دی مستحکم شي، استحکام په یو صورت کې غواړي چې قادیانی سټیټ جوړ شي، ورنه دا ملک دی تباه شي. او انشاءاللہ دا ملک به نه تباه کېږي، دا د لا اله الا الله په ناره باندې جوړ شوی دی. زمنګ کابرو په دې کې جد و جهد کړی دی. علامہ شبیر احمد عثمانی، مولانا اشرف علی تھانوی، مفتی محمد شفیع صاحب او نور بزرگانو کوم اختلاف و هغه یو اختلاف رائے و، هغه د دې پاکستان مخالفت نه و، هغه یو اختلاف رائے و. کور کې یو لیک د پاره د رشتې خبره کېږي، نو بعض خلک چې دي هغه پرونو کې یا رشتہ دارانو کې بعض حامیان وي، بعض چې دي حامیان نه وي. لیکن کله چې رشتہ وشي نو بیا ټول دا جنې خپل عزت ګڼي، خپل عزت. صحیح ده یا غلط ده؟ سره د دې چې مخکې مخالفت کړې وي، لیکن بعد نه پس دا جنې خپل عزت ګڼي چې دا زمونږ د کور عزت ده. زمونږ مشرانو اختلاف رائے کړی و، لیکن کله چې پاکستان جوړ شو نو بیا حضرت مدنی رحمت اللہ تعالی علیہ اور نور مشرانو دا ویلیو مسجد بننے سے پہلے اختلاف ہو سکتا ہے، یہاں بنائی جائے، یہاں نہ بنائی جائے، وہاں بنائی جائے، لیکن جب مسجد بن جاتی ہے تو پھر ہر مسلمان کا فرض بنتا ہے کہ اس کی حفاظت کرے، اس کی حفاظت. انشاءاللہ دا ملک چھ دے زمانگا کافرو پنیز بانے دا مسجد دے، مسجد سے دے مسجد منگ دا دے حفاظت بکو. او دسے سمر غلط فرقی چھ دی، بالخصوص قادیانیت دا پا کفر کی نمبر 1 دے، نمبر 1. قرآن کریم کے راضی کہنا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، من الدرک الاسفل من النار. دا اغا منافقین او قادیانیان اغا کافران دی چه اغا لاندنی کندگ بھی پا جہنم کی. نو عزتمند مشرانو دا دے فتنے سرکوبی دا پارا تاسو رازی شوق سر رازی دیتا مگوری چه سوک راغلے دے دا چا تقریر بئی دا زمان فرض جوڑی گی چه منگ راشو او دا ڈالا چه دے مضبوط کو. دا نبی علیہ السلام ارشاد دے چا چه کم ڈالا مضبوط کم آغوی نبا پورتا کی گی. نو تاسو خدای نه غواړئ چې همدغې ډلې نه موږ پورته شو؟ غواړئ که نه غواړئ؟ انشاءالله همدغې ډلې نه به پورته کېږو. نو تاسو ما ته نن متلونه چا فون کړی و
چې دې خلکو ته وایي چې 7 ستمبر باندې کم از کم یو سړی چې دی کم از کم یو سړی نوې راولئ په جلسه کې. دا جدوجهد خو تاسو کولی شي که نه چې یو سړی چې دی نوې راولو او دا خپل جلسې کامیابې کړو. قطع نظر د دې نه چې کوم بزرګ راغلی دی او کوم زمونږ ټول بزرګان مشران دي که مقامی دي که بهاراني دي، اللہ تعالیٰ ټولو له عمر نصیب کی او اللہ تعالیٰ تاسو له جزای خیر درکړي. وآخر دعوانا الحمدلله.